Hello viewers, Raze چې استعمال کړو د انګلیش ورلد بیډ په سینټنسز کې. ویورز ویډیو کمپلیټ وګوره او چینل سبسکرایب کې. سینټنسز دي زموږ سره. دیټس ټو بیډ, دا ډېر بد دی. بیډ مانې ده بد یا خراب. آی هیو ا بیډ کولډ, زو سخت زکام لرم یا والیم. آی ایم بیډ ایټ سپورټ, زو په لوبه کې خراب یم, بد یم. دس مینګو از بیډ, دا ام خراب دی. هی پیلز بیډ ټوډے, هغه نن بد احساس کوي. آل دا ایگز وینچ بیڈ, ټولې هګۍ خرابې شوې دي یا خرابې دي. هی گیو می ا بیڈ کولډ, هغه ماته سخت یخ راکړه. آی هیو ا بیڈ پین هیر, زه دلته بد درد لرم. د ویدر سټیډ بیډ, هوا خرابه پاتې شوله یا موسم خراب دی. سټیډ مینس پاتې. د ویدر از بیډ, د ویدر از بیډ, هوا خرابه ده. دس میټ هیز ګان بیډ, دا غوښه خرابه شوې ده. علی هیز ا بیډ ویک, علی یو بده هفته تیره کړه. ډونټ سپیک بیډ ورډز, بدې خبرې مه کوه یا خرابې خبرې مه کوه. آی اپن هیو بیډ ډریمز, زه ډیرو وختونو نه بد خوبونه لرم. شی هیز ا بیډ هیډیک, د هغې سر خراب دی. ویورز چینل سبسکرایب کړئ, ویډیو لایک کړئ او شیئر هم کړئ. تھینکس فار واچنګ.